alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. نور خبری مال نه راضی بس یو غزل در تشریکوم لک ساز غگ لک سر غگ لک شات غگ لک ساز غگ لک سر غگ لک شات غگ سمر خو بی د امید د ملاقات غگ او بعضی وخت کې بر اختیار ته حیران شي بازی وقت کی بر اختیار و تحیران چی دا جواندی سڑی بابا آگی دا وفات حق دیر مننا تو یوی دکی مٹکی دا شرابونو تو یوی دکی مٹکی دا شرابونو چی پری لگی دا حرمت دا یو آیات غق مننا تو یوی دکی مٹکی دا شرابونو چی پری لگی دا حرمت دا یو آیات غق استا پا غق کی اللہ طول خواگرا طول پڑا د انجیل غږ د زبور غږ د تورات ډیره مننه ستا په غږ کې الله ټول خواږه راټول کړه د انجیل غږ د زبور غږ د تورات غږ او ګلده سوچ دلته د مفتي کاروان روان وي څوک به هم خاموشه نه کړي د جومات غږ او مننه زه پابند د رب آواز کړم د مینې تا تا نکوی استالات و استامنات غگ او خیال مثل دا چا دا مخ دا جنت وکڑی چی پا ما حلال اول لگی دا سوات غگ منو نا صدر سیب کی اجازت یو غزل رو اندازه ای دا سی جوڑ دا چی بس مری اندازه ای دا سی جوڑ دا چی بس مری دا سڑه لکه چی استادت تون پس مری فلسفه صدا چې دوه مقابل نمري عجب فلسفه صدا چې دوه مقابل نمري عجیب نه ده چې جنگ وشي ولس مري فلسفه صدا چې دوه مقابل نمري عجیب نه ده چې جنگ وشي ولس مري او ستا غرور دی د خایس په زوال لویږي که فوزونه د خسرو دی په پارس مري ستا غرور دی د خایس په زوال لویږي که فوزونه د خسرو دی په پارس مري او مننه دا پشمار نه دی یوسف لتانه کم وو دا پشمار نه دی یوسف لتانه کم وو په خایس دی په لمحه کې نه هلس مري او د دې پیر سره چې کینی زړه به ورکي د دې پیر په مجالسو کې هوس مري د دې پیر سره چې کینی زړه به ورکي د دې پیر په مجالسو کې هوس مري د هلال نامه هم ما اخله پوهیږي ورته وایه بس په تا پسې یو کس مري